احمدشاه په درانیو کې یو کس و دی د خپلې کونډې مور د زړه جرس و په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو په یو فکر باندې ودرېدلو کلک شو بیا د وخت په تېرېدو باندې ملک شو حق ویل حق اخیستلو باندې سر و حق ویل حق اخیستلو باندې سر و خلک وایي هو به هو پنځم عمر و مشهور شو له چترانه تر بولانه مشهور شو له چترانه تر بولانه له هراته تر هلمنده بل بغلانه امپراتور شو له ډهلي تر اصفهانه اباسینه تر امو تر واخانه پوهنمله پوهندویه پویالیه ننګیالیه توریالیه ګډیالیه سل رحمت دې په پلار او په ادیشه سل رحمت دې په پلار او په ادیشه ازادي دې سپېڅلې مور شو دیشه مؤسس د لوی افغانو دا تورزنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه په زرګونو اربابانو که خانانو غریبان د خپل دولت څوکیدارانو نه یې وخوړه په بله او نه په خپله دا دنیا یې لا ډېره کړله سلا نه یې ورکړلو زکات او نه پرې یاد شو نه یې نوم نه یې نښان او نه پرې یاد شو خوشحال خوشحال بیګ او یو نواب و د مغولو په دربار باندې سراب و چې خطر یې په سر واخیستلو سر شو چې خطر یې په سر واخیستلو سر شو دغه سر بیا د لکونو سر لښکر شو بیا د هر بنډار سرخي یو مثال شو چې پښتون شو نو بیا هله ستر خوشحال شو خپله وایي تاسو وپوښتئ له دنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه نه سوال کوم نظاري کوم زه خپل ازاد یم نه خورم او نه اغونم چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم په یوه نه خطبه تش پښتون وانخلم خان ترک یې ببرک خان میر زمان خانه پر قبرونو مو رحمت شباد خانه زه دې نه یم تل ویدانه خو تل پاتې ویدا لوی افغانستانه مونږ پر تاسو باندې وکړه سپارښتنه له خطره خالي نه د سرخندنه که ویرېږي نو په کور کښېنه دننه که ویرېږي نو په کور کښېنه له توجه څخه مو نه وړه علي وایي خدای دې نه کوي چې بیا را باندې ګران شي خدای دې نه کوي چې بیا را باندې ګران شي په دې خواره حافظه که بیا دې یاد کړم په دې ژوبله کواره که بیا دې یاد کړم ته مې هر یوه صحنه کې یاد کړی په دېرشمه سپاره که بیا دې یاد کړم تنها ځان ته هم د ژوند په لار روان وم تنها ځان ته هم د ژوند په لار روان وم زه بې کسه وم یتیم وم بې پلار وم تښتېدلی مې د دواړو سترګو خوب و تښتېدلی مې د دواړو سترګو خوب و زما داسې ستړی ستړی ماشومتوب و چې ولاړ په خپلو خپو شم نو یتیم شم چې ولاړ په خپلو خپو شم نو یتیم شم چې د 8 کلو شم نو یتیم شم لا د ژوند په حقیقت باندې پوه نه وم لا د ژوند په حقیقت باندې پوه نه وم د پلار مینه او محبت باندې پوه نه وم زندګي شروعونه مخکې سرچپه شوه زندگی شروعونه مخکې سرچپه شوه دا روا دنیا په ما باندې تیاره شوه زندگی و تېرېدله ژوند روانو یو مې مور بله خور کې و بل مې ځانو عجب وختو ډېر بدبخت نصیب زما و عجب وختو ډېر بدبخت نصیب زما و نه مې پلار و نه کاکا و نه ماما و نه په چا کې ترحم او نه اخلاص و ګوت کړی به مې هر سړي تباه کور په کور به مې زکات راټولولو کور په کور به مې زکات راټولولو زه سوالګر وم ما خیرات راټولولو پټ په زړه کې به مې ځان سره ژړلي پټ په زړه کې به مې ځان سره ژړلي او په ماشومه خوله مې دغسې ویلې درته نیسمه زولۍ خو راته واخله ماما خیر دی یوه ډوډۍ خو راته واخله ټوله ورځ به مې همدغسې بېګا شو ټوله ورځ به مې همدغسې بېګا شو په لهره به د ژمي شپه سبا شوه یو غربت بل بېکسي بله یخني وه یو غربت بل بېکسي بله یخني وه زمونږ داسې ګډه وډه زندګي وه یوه شپه مې ناګهانه ترې نظر شوه دا خپل زړه مې د خپل ځانه مرور شوه په خپل ځای کې تاوېده راتاوېدله طوفان صاحب په خپل ځای کې تاوېده راتاوېدله او مورکۍ مې د یخنۍ نه رپېدله یوه شپه مې ناګهانه ترې نظر شوه دا خپل زړه مې د خپل ځانه مرور شوه په خپل ځای کې تاوېده راتاوېدله او مورکۍ مې د یخنۍ نه رپېدله د غربت د بېکسۍ د ژوند لمحې
چې جامې په ما تودې وي اوس زلمی یم خواري کومه ښه یم اوس په ښار کې دیاړي کومه ښه یم چې د ګرانې مور دعا مې راسره وي چې د ګرانې مور دعا مې راسره وي فکر کوم ټوله دنیا مې راسره وي وي له اوره سوځوي سړی سهرابه تېر وختونه جوړوي سړی سهرابه تېر وختونه جوړوي سړی سهرابه